والصلاة والسلام على خاتم أنبيائه أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد علمنا المستقدمين منكم ولقد علمنا المستأخرين وقال تعالى والسابقون السابقون أولئك المقربون لقد زان البلاد ومن عليها امام المسلمين ابو حنیفہ بآثار وفقه في حديث كآيات الزبور على الصحيفة فما في المشرقين له نذير ولا في المغربين ولا بكوفة رأيت العائبين له سفاها خلاف الحق مع حجج ضعيفة وہ فریب خرد شاہی جو پلا ہو گرگسوں میں اسے کیا خبر کہ کیا ہے رہے رسم و شاہبازی محترم و حاضرین و ناظرین و بالذات و بالواسطہ د وقت د قلت او د موضوع د نزاکت د وجه بے تمہید خپل خبر شروع کوم د امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ احادیثو کے چکم مقام دے او کم مکانت تے داغے موضوع ماتا حوالہ کڑی شوید امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ اغا شخصیت تے چھ دربار رسالت سرا داغی تعلق یا پا یو واسطہ دے یا پا دو واسطہ دے ائمہ اربعہ چدچا مذاہب اصولاً فروعاً مدون دی اول شخصیت اگر امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ دے شافعی مسلک سرا تعلق لرن کے عالم امام سیوطی رحمت اللہ علیہ تبییض الصحیفہ کی نکلی دی ان اول من دون الشریعہ ورتبہ ابوابا اول اغا شخصیت چھ دے شریعت تدوین یہ کڑے دے ثم جعلناک علی شریعت من الامر فاتبعها او ابواب یہ دے شریعت مرتب کری دی اگا امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ دے امام مالک رحمت اللہ علیہ ثم تبعہ مالک بن انس رحمہ اللہ فی ترتیب الموطا دا موطا پا ترتیب کے بیا رستو پا دغا نحج امام مالک راغلے دے زغو بداوے ماں چھے امام ابو حنیفہ یوازی دا فقہ حنفیے مدون نلے بلکہ دا فقہ اسلامیے دا پارا یو عظیم مدون دے وجدارا چتاسو طول طالب علمانو تا پترا امام ابو یوسف امام محمد یہ خوشاگردان دی امام محمد رحمت اللہ علیہ داغد شاگرد نم دے امام شافعی رحمت اللہ علیہ کتاب الام کی تے اگر روایتوں نے نقل کری دی اور دغشان
د امام ابو یوسف او د امام محمد د دوارو شاگرد امام احمد رحمت اللہ علیہ دی هغه امام احمد چې هغه د امام بخاری رحمه الله استاد دی لیکن په صحیح بخاری کې یوم بالذات مرفوع متصل روایت ته امام بخاری رحمت اللہ علیہ ندی نقل کړي او سلور کرتا د امام احمد نوم یې اغسته دی او د امام شافعی رحمت اللہ علیہ نوم نه اغسته دا ځکه ما چې بعض عزیزان وی چې په بخاری کې دا روایت نشتا نو ولی په بخاری کې د امام شافعی رحمت اللہ علیہ روایت شتا بیا په سلور ائمه کې امام شافعی او امام احمد رحمهم الله دا خو تبع تابعیون ندی امام مالک ته ډیر لګو د تابعین معیت میرو شوی دی امام ابو حنیفه هغه شخصیت دی چې بل اتفاق تابعی دی رویتن غیر اثر غیر مقلد منی تحفت المناظر کی لکلی دی او داغی ملاقات سلورو یا وو یا ترشپالسو صحابہ کرام سر داغی رویت شتا او حدیث کے راضی نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی توبہ لمن رآنی وَتُوبَى لِمَنْ رَآ مَنْ رَآنِي دا روایت دا حاکم و دا تبرانی ملا علی قاری رحمہ اللہ فضائل الصحابہ کے نقل کرے دے خوشحالی دا فرح دے سرور دے توبہ لہم وحسن مآب چچا زلی دلیم یہ اغسوک لیدلی دی چچا زلی دلیم یعنی تابعی و صحابی دا دے دوار دا پار دا توبہ سرٹیفیکیٹ نبی علیہ السلام ورکڑے دے تفسیر مواہب الرحمن کے ملیح آبادی نکلی دی دا صورت یونس دا یو آیت پہ وضاحت کی فَإِمَّا نُرِيَنَّكَ بَعْدَ الَّذِي نَعِدُهُمْ أَوْ نَتَوَفَّيَنَّكَ وی واضح دی چھے امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ تابعی دے او بیا اصطلاحاً تابعی کے دوتا اڑو ضرورتم نشتا ذکر حدیث کے رویت مطلقاً راغلے دے او دغا مطلقاً رویت دا سعادت اللہ امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ لور کڑے دے زمونگ دا ٹولو استاد شیخ محدث مفسر مجدد علامہ محمد طاہر رحمت اللہ علیہ پنیل السائرین کے پسفت ریالیس لکلی دی ومن الائمت الامام الاعظم فقیہ الملت ابو حنیفہ چکم امامان ترشوی دی پائے کہ یو امام اعظم و طویل دے زنیوی مونگ دا شیخ شاگردان یو خوچے امام اعظم و سروایو نگونی پی زگ زگ شی تبوئے چے مچے ہو چیچو تا چے دا شیخ نسنگ سبق ویلے دے دا داغ کتابوں نے جسنگ کتری دی داغی تحقیق نہ آخوا دی خواہ کواما آخوا کے گما کیا پید دی اور کیا پید دی کا شوربا سب چتی اور سب چتی شوروائی شیخ صاحب رحمت اللہ علیہ وطا امام ابو حنیفہ ہوئی ابو حنیفہ کو وطا طول ہوئی خو امام اعظم ہوئی فقیہ الملت ہوئی لگمینز کے یو خبر حکم دیو اشکال ازالہ کو کله چې مونږ د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه منقبت بیانو نو بعد خلق داوی ولې دا یو امام دی
دا نور امامان ندی دا غیو چې تمنقبتونه بیان نکړل تلګ مړانی شه الله خو نظر کی طاقت خدا کچته تعصب در کړيري نشورو کا امام احمد رحمت الله علیه پسې چې څنګه جواب دته ملاويږي امام مالک رحمت الله علیه پسې چې څنګه جواب دته ملاويږي یو متعصب په خپل کتاب کې لیکي د کتاب نوم دی فتاوا دین خالص الا لله الدین الخالص پای کې د متنبی شعر روان کړي دي او دا وی پکې چې متنبی چې شروع کیږي یا لایمی کو فل ملام عن الذی ادناه طول سقامه وشقائه عزل العوازل حول قلب التائه غلی کی عزل الظواهر حول قلب التائه وهوا ابي حنيفه منه في سودائه وی مونږ آل ظاهر دی ملامت کو خود دی پزړه کې د ابو حنیفه مینا ورغلی را ناغه ته نرسي زویم داسی ہوایا عزل الاحناف حول قلب التائه وهوا ناصر الالبانی فی سودائه دی زړه دی ناصر الدین البانی مینا ورننوتی را چغوی حدیث صحیح تو صحیح او ضعیف نہ ضعیف او دغه خالصه فتاوا کې پسلورم جلد کې یو خبر لیکي د طالب علمانو د پاره یو فائدہ ذکر کوم اصول الشاشی چې کله شروع کیږي ابتدائی خطبه را نپای کې هغه درې اعتراضا په صاحب د اصول الشاشی باندې کړی دي اول اعتراض دا کړی دی وخص ابا حنیفه بالصلاه دوی دا ویل دي ولم يذكر معه غير الائمه الاربعه او درې می فتوا لګولې د فتوو کې ډېر مړ نه دي فهذا بدعه وتعصب وغلو في احد الائمه زدارس کوم چې مخکې کومه خبره شوې ده چې د ځوانۍ خبرې هغه ډېرې تیزې ما کړې دي کېدی شي دام د ځوانۍ خبرې د تیزې کړې دي ځکه درې واړه خبرې د غلطې دي اولې دا ویلې دي وخص ابا حنیفه بالصلاه دروغ وي د صلات تخصیص هغه نه دی کړی هغه لیکلي دي والصلاه على النبي واحبابه صلات په نبی پیش کړي دي په صحابه کرامو باندې پیش کړي دي والسلام على ابي حنيفه نو کاغه بل اعتراض د کوچ سلام ولا ولي ذکر کړي نه ایب مون خبره کړي او خاطانه ذکر کړي والصلاه اغا صلات ابو حنیفه رحمت الله علیه له اډویل نه لري ورپسې دالی کلی دي چې نور ائمه ذکر کړي نه دي دیم دروغ ویل چې دغه خطبه کې شتا وخص المستنبتين منهم چې کوم مستنبتین دي مستنبتین مجتهدین ته ویل کیږي لعلمه الذين يستنبطونه منهم بمزید الاصابه وثوابه دا عبارت تنوی نه دا پکشتا او دا بل خستاره کوره فتوا ټریبل فتوی لګولې دي فهذا بدعه چې او سړی د صحابه کرامو عمل ته بدعت وي داغه نه اس ګل نشته چې صاحب د اصول شاشي ته بدعت وي خدا دې عادت ته فهذا بدعه وتعصب د تعصب بوجه په خپل ده او احناف ته ویلي دي چې دې کې تعصب دی وغلو فی احد الائمه او غلو دا په یو د امامانو کې طالبان یو خبر زدکی په خطبو کې براعت الاستهلال د دې اصول شاشی او شرح را نجوم الحواشی د مولانا حسین احمد چې د دارالعلوم دیوبند یو مدرس دی
ناغبری قتلی وکنه چی سری پکی طریقہ دائی چی اول نبی ذکر کی گی دویم نمبر کے صحابہ ذکر کی گی پدریم نمبر کے تابعی ذکر کی گی اور دقا طریقہ صاحب دو اصول شاشی پا خطبہ کے ذکر کرے دا بہرحال خدا دری والا خبری دا محقق سے وہ اگا چکم دے رخولی ندی موضوعہ چرازم اولا خبر ادا کو شیخ عبدالسلام صاحب رحمت اللہ علیہ اگر اور دیر خلی کتاب نکلے دے مایا ناز کتابی نکلے دے دا پرویزیانو منکرین حدیث و پرت کی انکار حدیث سے انکار قرآن تک اگے کی نکلی دی چی دا ہجرت دا لسم کال نوالا تر 190 ہجرے پوری دا حدیث و ات کتابنا دا موجود شوی دی پائے کے اول کتاب دا موتا امام مالک جامع دا سفیان سوری او جامع دا ابن مبارک کم ابن مبارک دا ماچ دی اول کے کم اشعار ویلی دی دار عبداللہ ابن مبارک دی دا فرست ابن ندیم پا حوالا دار شامی پا حوالا زن ذکر کوم اگا اول دا ذکر کی چھے بعضو اہل الحدیث محدث تے او داغ شیرون دی پاغا شیرون کے داوی لی دویم جملہ کی بے آثار و فقہ فی حدیث آثار او فقہ او پا حدیثوں کی پسلور کنج دنیا کے داغ رستوں نے چکم خلق راغلی دی داغی نظیر نشتا فما فی المشرقین او مغربین چی ذکر کی سلور کنج دنیا کی بیا شیخ صاحب رحمت اللہ علیہ لکلی دی مسند امام ابو حنیفہ داوم دغه وقت کی وجود تراغلے دے ما تا پتہ را زن خلق پا دے مسند اعتراض کی پتہ نہیں لگی تعجیل المنفعات بے دے ابن حجر نیلی دلی یا دے کے بے دن لگ تحقیق نہیں کری زل لنڈ خبر اکوم ستا شیخ لکری دی چھ مسند دے امام ابو حنیفہ شتا اگا پہ اعتراض نکی او پائے کی کتاب الخراج دے امام ابو یوسف اور دے امام محمد رحمت اللہ علیہ کتاب الآثار ذکر کی چھ مولا علی قاری دے محمد بن سماع قول نقل کردے دے چھ سلویخت ذرا احادیثنا دا استنباط شوے دے نو دا دریخو پاکی دا احنافو دی پا دے اتو کی اتویل حدیث و خدمت احناف و سکڑے دے ورپسیلی کی دریم اسانید ورپسیر آلل بیاد امام ابو حنیفہ مسند پا دویم دل نمالی چھے اعتراض پہ مکوا چھے ابو حنیفہ دا سے مسند دے دا سے مسند دا ابو حنیفہ مسند شافعی اور مسند امام احمد رحمہ اللہ تبارک و تعالی علیہ یہ دویم اشکال داغی ازالہ کول غوارم اغدا چھے امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ دا احادیث ولی کم نقل لی داغی وجہ ابن خلدون مقدمہ کے ذکر کری رہا اگرچہ اغویری دی یقالو چھے دل ولس حدیث ورطلل الحمدللہ حقیقت و حقیقت الالحاد کے دے سوال یولس جوابنا اغما ذکر کری دی خود دغ عبارت پا آخر کے غوی چھے امام ابو حنیفہ غٹ ائمت الحدیث کے یو امام دا حدیث و امامان یادی پائے کہ یو امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ اغاز تیر شوئے دے اول حدیث تے کم نقل کی گی ذکر آغا شرائط سختو دا تحمل او دا روایت چکم شرائطو ناغا دیر زیاد سختو نا پتی وجہ دا دن روایات نقل دی او دا خو آغا خبر دا چھ بیا بدا یو بل کتاب نمو اخلم
الحق السریع والنامه خدا د مشکات شردا دای په دویم جلد کې لیکلي دي د امام ابو حنیفه نه د احتیاط د وجنا احادیث کم نقل شوی دي د خپل لیکلي دي دغه شان علامہ ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ هغه په فتاوا کې لیکلي دي په بحث د اصول الفقه کې چې امام ابو حنیفه یا نور امامان چې څوک د دې په باره کې وي چې دې کسانو حدیثونه د قیاس د وجه نه پریښي دي دي په خطا روان دي دا علامہ ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ فرمائی لکه دا خلق دک شانتی خبری کی او داموی منہاج السنہ کی لا یستریب احد فی فقہ و فامہ و علمہ سوکم داسی نشتا نکرا په سیاق د نفی کې او بیا د احدن دا نکرا دا نورم تعمیم غواړي واقع شوی دا څوک پکې شک نه کی دلته غنن شک شکو موجود دی شک نه شک کی شک مریب کی دی فلا یستریب احد سوکم د په فقاهت کې د په علم کې او د په فهم کې هیڅ قسم له شک نه کی وقد نقلوا عنه اشیاء سخبری نقل کړي دي امام ابو حنیفه نا یقصدون بها الشناعه عليه وهو بريء اگر دینا بری دے او دا خطا دا قطعا خطا دا علامہ ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ لکلی دی لکه مثال ورکی کمسلت د وچ خنزیر ته وی دی حلال وی الزامات دي نو یو الزام داري چې د وچ خنزیر ته دا اوس چې کوم خنزیران ګرځي دیتا هغه حلال وی یوازې دینه غټ خلق داسي وی ابن حبان غونته کې کس په ابو حنیفه باندې اعتراضونه کړی یا په کې د اعتراض کړی بلکې کنور ترقی وکم نو د امام بخاری رحمت الله علیه غونته کې شخصیت اغوم په جزء القراءت کې لیکلي دي ويزعم دې دا زعم کې چې دا کم خنزیر بری دی لا باس به باقی نشتا بیا علامہ ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ منہاج السنہ کی لکھی ائمۃ التفسیر والحدیث والفقہ والتصوف دا سلور سیزونه سلور امامانو د پاره ثابت کړی دي یو د تفسیر امامو نن سبا متعصب وی د قران د کمایتی تفسیر کړی دی چې خا پیرک د جالبار راوته نه دی ولی پنور باندې د نرنا الزام لګوي دویم د حدیث امامو ادیوی دا حدیثو دا آغا سے حیثیت نشتا اسی مشر تیر شوی دے خدا حدیثو مہارت وی اللہ غلا نو ور کردے دل ور کردے دیلے ور کردے دریم لکی ائمت التصوف تصوف تبا بدرد نوے غلط تصوف غلط تے نیکان پیران چی تزکیہ کی دا تصوف صحیح دے زنی دا توحید پا گومن کی راشی وی دا سلسلی پا کے چارا اوستی دی او دا نکشبندی پا کے سوک دے دا سلر آگلی دی دا خو چه تر شیخ صاحب شاگر دے نیل السائرین خیلی کر خو گورا وانا الاحقر محمد طاہر الپنجپیریو مولدن اور پسی اخر کی لکی والحنفی مذهبا والنقشبندی طریقتا نو ته چې دا خبرې کې نو شیخ دې کم طرف تواړو دا خو شیخ صاحب رحمت الله علیه خبره ده بلکې زمونږ اوس موجوده امیر شیخ القرآن
علامہ محمد طیب طاہری سے مدد اللہ علی اغم ویلی دی چھ ما دا اغنا بیعت کرے دے نو جستا استاد بنتی شو اور شیخ طرف دا نسبت کے نخولی نسبت خو نہ دے ائمت تصوف او ائمت الفقہ آغا دیدی او علامہ ابن قیم رحمہ اللہ اگر دا خبر ذکر کری دا پا اعلام الموقعین کے طبقت الصحابتی والتابعین وائمت الحدیث دا حدیثو چی کم امامان دی سلور والا ائمام ذکر کی امام ابو یوسف رحمت اللہ علیہ ذکر کی اور پا آخر کے امام بخاری رحمہ اللہ اغام ذکر کی صحیح بخاری پدی کی دوئی شغ سندون دی چھ امام بخاری رحمہ اللہ رحمتا واسعہ پائے فخر کی اگر دوئی سلاسی روایات تھی دا پیغمبر پا منس کے درے واسطی دی اول اگر حدیث تے من کذبا علی متعمدا فلیتبوا مقعده من النار او آخری بابی چھ تڑلے دے چھ دا اللہ عرش پا وہ باندے دے پدی دویش روایاتو کی شل روایتنا دا احنافو دی چی امام بخاری پائے فخر کی چی دا سلاسی روایت تھی نو خلق وی چا شل کڑی نری خو احنافو شل کڑ کنا ذکر شل روایات دا احنافو دی مکی بن ابراہیم داغن یولس روایات نقل لی او مکی داغ محدث تے چی دی فرمائی لی دی چی دی امام ابو حنیفہ پا علم کے نظیر نشتا مقدمہ لامع الدراری کی نکلی دی چی اودلی درس کو نیوتن و طویل حدثنا عن ابن جریج ولا تحدثنا عن ابی حنیفہ منتبد ابو حنیفہ روایات نہ ذکر کے روایت ہوں کا نہ ذکر ذکر کول میرے ابن جریج روایات رہتا ذکر کوا اگویز صفحاو تا حدیث نہ پڑھاو تو زبان در سے بن کو اس کا دا سی خبر کی گی نے زمونگا دی بعض ملگرم یو خبر از دا کردی دا تحقیق دی کنا دار چا اخپل تحقیق دی دا تحقیق نری دا آغا کراچے و کوئٹی والا کاف دے تحقیق دی تحقیق زان لدے اور تحقیق زان لدے مکی بن ابراہیم رحمہ اللہ دا آغا شخصیت تے مناقب الامام الاعظم دا کردری پائی کی نکلی دی پہ 140 ہجرے کی اگر امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ شاگرد جوڑ شوئے دے پسکی پا حدیثو کے یہ شاگردو اور تراخیر دسر ملازمہ کڑی دا ملازمہ چی دیر دخپل شیخ سر دیر عمر پاتی چی دا دیر لوے سعادت تے دا پنجپیر شیخ صاحب رحمت اللہ علیہ شاگردان خودیر قابلان دی خو ملازمہ زمون دا امیر صاحب دا ٹولنا زیادہ رہا اس پا کے بعد راجچی تا دا دیار لسو کالب عمر کے یوسو پانے دل تویری دی دا دیار لسو کالب عمر کے او پینزے در اشکالے خبر نو یاد ویزوم دا شیخ شاگردے پل غرد راغست رہے ناغوم ویزر شیخ شاگردے نو ملازمہ دا مکی بن ابراہیم دا امام بخاری سر شوید نوی دسر دیر مینوا تردے چی او ٹکی ذکر کی وَيَتَعَصَّبُ لِمَذْهَبِهِ اگر دپ مذہب کی متعصب نو تعصب خو خند خو مطلب ادارے چھ دیر کلکو خورین حنفی یحییٰ بن معین رحمہ اللہ شخصیت تے تشرع نخبی او شردہ امعان النظر مولانا اکرم سندھی سے پکی نکلی دی رحمت اللہ علیہ علی مولی سے وہ الحق کی نکلی دی چپا کم تختے غسل ورکڑو نبی صلی اللہ علیہ وسلم لا
پاغ تخت غسل ورکڑی شوی دی یحییٰ بن معین لا سوک خلص لکے یادی خو احتیاطاً بزکم ہوئیم 1,00,000 روایات یحییٰ بن معین نقل کری دی او داغ پا ترجمہ کے ٹول لکی چی دے دے امام ابو حنیفہ مقلدو دیوستا پشانو نزو داغ پشاننے مغوچت شخصیت و دائی زان لجدائے اور نحج و تقلید ہو ازما زان لدے اور نحج دا تقلید خدا گا یحییٰ بن معین رحمت اللہ علیہ وفات شوی دے پا 233 ہجرے کے او دا لکی چی دا دو تقلید دا